بغیر د خپل جانان رانه ځان نه راټولېږي او په ما پسې د هسې مشران نه راټولېږي او زړه شوې خو لا هغسې په مینه مړه نه شوې کاپرې تر قیامته د دوران نه راټولېږي زړه شوې خو لا هغسې په مینه مړه نه شوې کاپرې تر قیامته د دوران نه راټولېږي که ډېرې ننواتې او جرګې مو پسې وکړې بې ننګه پښتانه دي په قرآن نه راټولېږي که ډېرې ننواتې او جرګې مو پسې وکړې بې ننګه پښتانه دي په قرآن نه راټولېږي الله خو دې زما شان لیونی مکه جانانه الله مکه خو بیا به د ګریوان نه راټولېږي الله خو دې زما شان لیونی مکه جانانه الله مکه خو بیا به د ګریوان نه راټولېږي مخلص صاحب ته به راسره شریک کوي عبدالرازق به زه سره د دانش صاحب یو غزل شریک کړم وایي چې د ستړي ژوند دی بېوسۍ لاله څه خوند رانه کړو یارانو بس دی زندګۍ لاله څه خوند رانه کړو او په ما د اوسپنو نینې چیچي او داسې وایي بیا به دا وایي چې ډوډۍ لاله څه خوند رانه کړو ډېر زبردست دا بیا ووایم د اوسپنو نینې چیچي او داسې وایي بیا به دا وایي چې ډوډۍ لاله څه خوند رانه کړو او چې دا د خېټې غم خراب کړم که مې زړه بوډا شو عبدالرازق صاحب چې دا د خېټې غم خراب کړم که مې زړه بوډا شو ډوډۍ ته ناست ومه ډوډۍ لاله څه خوند رانه کړو او زما د شعر په مطلب باندې ونه رسېدو زما د شعر په مطلب باندې ونه رسېدو ویل یې ستا د شاعرۍ لاله څه خوند رانه کړو ډېر زبردست ډېر زبردست او یارانو نن مې ځان ته فکر شو نن ډېر ستړی وم یارانو نن مې ځان ته فکر شو نن ډېر ستړی وم سپوږمۍ ته ناست ومه سپوږمۍ راله څه خوند رانه کړو ډېر زبردست منصور صاحب ته به راسره شریک کوي زه به در سره د یاسر احمد روغاني صاحب یو غزل ډېر زبردست ارشاد یاسر احمد روغاني وایي چې زه انتظار مړ کړم تا ځان په وعدو وژلی زه انتظار مړ کړم تا ځان په وعدو وژلی ما د دې زړه په دروغجنو بهانو وژلی او دا ځواني لا د مرګ نه وه دا قصه داسې ده دې سړي ځان د وخت نه مخکې په نشو وژلی دا ځواني لا د مرګ نه وه دا قصه داسې ده دې سړي ځان د وخت نه مخکې په نشو وژلی او ستا بیلتانه به یا وجلم یا نه وجلم ځان مې په زوره د سګرټو په لوګو وژلی ستا بیلتانه به یا وجلم یا نه وجلم ځان مې په زوره د سګرټو په لوګو وژلی او د دې سړی قاتلان زه یا سره ښه پېژنم په خپله پټو په ښکاره باندې پردو وژلی د دې سړی قاتلان زه یا سره ښه پېژنم په خپله پټو په ښکاره باندې پردو وژلی بس دغه لنډ غونده کې غزلو دا مې سره وړاندې ډېر زبردست او په آخر کې به د زرجان صاحب په دغه دوو شعرونو اجازه لو چې زه چې ماشوم ما به خدای که بادشاهي کوله اوس چې رالوی شوم د ژوندون ګرداب ته پرېوتمه او دلته هر وخت هره لمحه د ډوبېدو یاره ده خدای خیر وکړي د عشق دریاب ته پرېوتم